دا سړه روټۍ مې خرڅه کړې دي، او پیپسي بوتلې مې خرڅه کړې دي، او د رملو کار مې کړی دی، ځکه څه والد صاحب وترم ډېر زیات غمځپلی شي. ویروس د دنیا هر شي زه غواړم چې زما مور بچه شي. هغه مور سره ډېره زیاته مینه کوله، زما والد صاحب او والد صاحب سره زموږ انیا ډېره زیاته مینه کوله. بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم. دې وخت کې زما سره زموږ ډېر خوږ دوست اسحاق بھائی ناست دی. اسحاق بھائی، تاسو د خپل پروګرام کې هرکلی وایم. السلام علیکم. ډېره مننه، ډېره شکریا زه تاته هرکلی کوم په متحده عرب امارات راتګ ته. بیا زما برین ته راتګ باندې ستا ته درون په پښتانه مینه هرکلی کړه. ډېره زیاته مننه. دا ویډیو خاص کر زموږ هغه ورونو دپاره ده چې کوم ډېر زیات خواهشمند دي چې موږ بزنس سټارټ کړو، ځکه چې دا ویډیو چې زه جوړوم د اسحاق سره د ده د زندګۍ د ده چې کوم برینډ لانچ کړی دی د دې حوالے سره ده، چې مطلب هغه ورونو ته سبق میلاو شي کوم چې د خواهشمند دي چې زه ځان له هم سر روزګار شروع کوم. اسحاق بھائی، دا را ته وایه، دوبۍ کې څومره وخت شو؟ امارات کې څومره وخت شو؟ زه 2009 راغلی یم، فروری 2009 نه، مطلب دا چې تقریبا 13 سال وشو. آلموست 13 سال. دنه مخکې تاسو څه کار کاو چې رالې څه کارم کاو؟ زه څه کله نه رااله، نو والد سي مدلته کې او تر مدلته کې او هغه راوستم دلته کې، نو ما بیا د منس کې ډرایوینګ لیسن راوخست او ورته ته پته پښتون خو سکول نه ویلې، بیا غټ دغه دارې چې ډرایوینګ لیسن به راواخلي، نو ډرایوینګ لیسن راوخست. بس بیا غنه بعد کار شروع شو، سټرګل شروع شو. نو تاسو ګورو تاسو مخته دي. ها، دا ډرایوینګ لیسنس دلته ګاډه څومره وخت چلاوله؟ کوم مطلب زه کله کله راغلم، زه بده وینم د کی زه بده خبر نه شرم خبر نه لري. موږ ټینګ کله کرایسیس و زمو ولې سیم زمو هر چا تیر شي انیا وفات شي، نو غسر مو ډیر زیاته ډاون شي، اون کنه لکه ډیر زیاته خرچه شي واغه بني. نو ما ولید سیم کار نو ترمن کار نو نو مو دا ویم سړه روټۍ مې خرڅه کړې دي، او پیپسي بوتلې مې خرڅه کړې دي، او د رملو کار مې کړې دي، ځکه څه والد صاحب وترم ډېر زیات غمځپلی شي دلته کې، ځکه 2007 کې زمو انیا وفات شوه. نو غټنګ کې تقریبا زما والد صاحب نه اراوند 80,000 درهم خرچه قرضه وختي اور باندې، ځکه زما والد صاحب روز د دنیا هر شي ز غواړم چې زما مور بچه شي. هغه مور سره ډېره زیاته مینه کوله، زما والد صاحب او ما والد صاحب سره زمو انیا ډېره زیاته مینه کوله، ډېره بې انتهایی مینه. دومره مینه کوله چې زما والد صاحب په دلته کې اسکول کې مندوبو هغه ټیم کې 6,000-7,000 درهم تنخواه غوښتله. نو مو ولې سیب ته چوټي نه ورکوله چې تلار شه زه ځم زه خپل مور ګورم یو ځل لکه هسپتال کې وا. مو ولې سیب دا نو لسو کالو ډیپټي ورته خپل مور د پره قربان کا او لار. نو څه لار کله الته کې نو غزنه څه واپس راتله، څه غزنه کله واپس راتله دلته کې، نو بیا غ ډیپټي ختم کړو. تاسو په نیا باندې ډیر زیاته خرچه شو او بیمار و کنه، نو تاسو قرضداري شوی وو د هر سایډ. بیا درته وایې تاسو څه څنګه راغی چې مطلب ځان لده سی او برند کولا او کوم د تکي د کپڑے کار دی د غندلو د سلسله کار دا سٹارټ کوم دا تاسو سوچ څنګه راغو؟ سر په شاور محسوس دا چې را لز دلته کې ما 14 سال وشو زب ګرځیدم ارسه ته بتلم. نو پښتون څه کړه دلته کې نوې نوې پاکستان نه راشي یا په ویزر ویزر راشي، نو خپل شلوار کمیسی برا واغستو الته و غرزولو پین شټی برا واغستو. ما بس الله تعالی ته سوال نکولو چې الله ماته دورا الله تعالی سره کې چې زه دا برند کولاو کوم دلته کې یو ښه طریقې سره د خپل شلوار کمیس ریپرزینټ کوم. د پین شټ زموږ لپاره استعمال دی د مکار د لپاره، ځکه مجبوری دی آفس کې سړی استعمالي خپلې ریکوایرمنټ وي. نور زموږ لباس ډېر ښکلی لباس دی، ډېر خیاول لباس دی، ډېر ښکلی لباس دی، لکه یو طریقې سره ته ښکلی جوړ کې واچي نو خلک تا ته یې چاره ماشاءالله ته ډېر خلک یې ورسره. نو ما ایډیا دي زره راغله 2017 نه چې را زه به برین لانچ کوم، څنګه کې واسکه کپړې زمو پښتو څومره کلچر سره ټچ شیزونه دي هغه به زما برین کې ملي. ډېر ښکلی ذهن ته ډېر ښکلی خبره رااله. اصل کې موږ له پکاروم دادي خاص کر زمونږ د پښتنو چې څومره روزګارونه دي پکار دي چې موږ په خپل روزګار کې خپل جامه چې دینو هغه پروموټ کو، خپل جامه به کې استعمال کو. کته وګوري زمونږ سره خه ریسټورنټ دي په پاکستان کې په هغه کمپین شټا چې صحیح ده. نو زه هم لکه څنګه چې سعودیان لکه ما سعودي کې وخت تیر کړی، سعودي کې څه کوي؟ سعودي خپل توپ استعمالوي خپل کار لپاره، هغه پین شټ نه استعمالوي، هغه خپل یعنی دغه قومي چې کوم جامه ده هغه دغه شرد توپ ته. نو هغه توپ چې دی هغه استعمالي. نو دا خپل خبره ده کچر ته زمونږه سمره بزنس مینان زمونږه سمره داسې غټي غټي دا غوي سره ادارې دي یا مطلب هغه سره ډیر خلک کار کوي، نو هغه ته یو ریکوست کو چې دا خپل لباس چې دی دا استعمالوي. خدای را تو آیا چې مطلب خپل کار دې سٹارټ کو،
یاره دین نه چې مطلب زبا د کې بد نور مزید قرضدار شم یا مطلب دا بکار بوونه چلیږي دا سه قسم سوالونه ذهن کې ډیر راځي ته د شي غبراو کړه نه وي نه زوی نه غرو شه زما سره د الله تعالی مدد او د مور پلار دوا او د فیملی سپورټ ور سره او زبا دوین زما سره مور مو دوا ورونه اندرې خويند خو دا کې پرک نشته بچو کې خو ما سره خپل مور بل ډېر مینه کوي به انتهایی مینه سره کوي هغه وجه داري چې زه ډېر کم عمر کې دلته کې راغلم ډېر سترګل مکړه ډېر مهنت مکړه او د خپل پلار سره په خپل کندې باندې ولاړ نو هغه وجه داري زه په دین ور وطن سره ما سره پښتنه مینه کوي ما پښتنو دوه برام سکړې دي په سوشل میډیا باندې دوه لږ زګ خدمت مکړه आवाज مو وچت کړی ان شاء الله دا پښتنه ما نه مو یوسي ان شاء الله الله تعالی به ان شاء الله ما کمیابی او دا سه ټیم کې کولاو کو چې کورونا پیک باندې و ما دا سه ټیم کې دا برند لانچ کړی بالکل یو خو ماشاءالله د دوی چې کله دا برند استلو زد یو کال مخکې دی ورځو کې راغله او مدلته کې نو ما غو کپڑے چې کله پاکستان ته لاړم نو ما التم ځان له نوی جوړ کړي زه اکثر چې بدرې پیرې کپڑے استعمال کا نو بیا اکثر زمونږ دی الله د پښتانه د دوی مینه ډیره زیاته ټول ګیپ شوی کنه نو بیا زمانه پاتې مزید نورې نو د دوی هغه کپڑے هغه دومره خپل سلای کړي وي دومره خپل جوړ کړي وي چې مال به مزرعه کوله او زما بغاړه چې استاد هم کوي کپڑے وي نه هم دا د بیسټ سیلر دوی جوړ کړي دي دا راته وای اوس کار څنګه د استاد روزګار سم الحمدلله نن ما سره 15 16 کسان کار کوي خپل د خبر خپل خواله خلک او الحمدلله د دوه کسان د پنجاب سایډ تي نور ټول ا ټو زیر پختنې ما کوشش ته 16 ته ورسېدو زه کوشش کوم مزید مارکول پاکستان را وستو یو خ درځیان مرا وستو دلته کې دوار سره سیلزمینان دي ټوټل مو سره 18 کسان دي ټیم کې کار کوي هغه ته خره هن سهن دا غو ویزه دا غو اریو سیستم الحمدلله زما ټلران نن په یو کې دا ون دا سي برانډ از ډیر فیمس برانډ دی الحمدلله یو مو کار مهنت مو کو سټیجن هو کو زما ټلران تاسو ته 5000 درهم تنخوا وکړ دي زنه نصیب لي کاري هن سهن دا غو ولید تا ټول ارڅ په خپل سترګو ولید نظر باندې ولید نو بل زده نزي اصل کې په کار دادم چې کله هم څوک یو ځای ته لاړ شي او هغه ځای کې مطلب ځان لسه اخلي یا مطلب عام دکان ته لاړ شي سوا اخلي یا مطلب کوم کپڑے جوړ کړو هغه ته خوشیز میلاو شي نو هغه ستا کم کسٹمر وي هغه بیا بل ځای ته نزي هغه دوباره بم هغه ځای ته راځي نو دوی کار ماشاءالله ډیر ښه دی مونږ په خپل باندې استعمال کړي مونږ په خپل باندې چې دینو دا د استعمالو بلکې زه به دا ویم مطلب دا خبره ډیر ډیر کوم چې زما یو ملګری د عمران هغه چې کله پاکستان کې هغه بغیر د بیسټ سیلر نه بغیر نور کپڑے اچي اوس هم میسج سره او پینځه سټوري سے بچا تا ورکا د پاکستان ته امبسی لیږي او سعودي ته امبسی لیږي بالکل هر شاته لیږي نو چې په هر ځای کې مطلب تاسو ته کوم نمبر ښکاری په سکرین باندې یاد وي زموږ ډاکټر صاحب دی زما د دې مطلب د دې ویډیو دا نه چې احساس بای نه دا دومره ستوري ریکارډ کول چې هر انسان چې د هغه د شانت کې د سختو ناروزی کله هم چې انسان وغواړي هغه سوچ کې دارا شي چې ززان کامیاب زن نو هغه الله کامیاب وي الله ور سره مدد کوي کله چې تاسو سوچ کې دا خبر نه و چې زه کامیاب کامیابی په ذهن کې نه نو تکلم نه کامیابی هم ستو هم د مزدور تر کې سره به پاتې شي ځان له کوشش کوه چې مطلب ته د سي کوشش وکړي چې د سي او د بزنس د سي د یو برند د سي او د روزګار چې هغه کې الله تعالی مخ کې کې هغه لپاره خپل مهنت کوه نور زبد او مې صاحب بھائی ما چې په جون کې زه خپل ځانې خپل ایکسپیرینس خبره کوم کما الله نه غوښتي دي لاکھ روپۍ الله مال الله کا شړي اغه عمر مهنت می کړه واغه مال الله را کړی نو زه هم چې هر انسان له پکار دي چې سمره انسان الله نه غواړي الله مونږ پیدا کړو مونږ له الله را کړی سیدا بشک نو کوشش هر چاله پکار دي سم میسج باور کې زه به دا ویم چې کپڑا ما سره سمره کپڑا ری دا کیټ کپڑا څه کوم مو سره ری دا ټوله ز پاکستان نه راوړم ماشاءالله دا په امارات تاریخ کې دومره غټه کپڑا سوک نشي راوړی پاکستان ویلې از ستونزې وی تا تک برندونو له کپڑے نه درکې ویلې او بیا یری دلته کې مو ته برند لانچ نکی نو دا پاکستان ټاپ کلاس کپڑا څه کونه بار ملکونو ته چې امریکای ته چې بار ملکونو ته چې الحمدلله بیسټر کې موجود لري ما د کونځه کې د ما سره کسٹمر دی او دې شه تعین کړی دم کراچۍ کسٹمر دی د پېښور د پینډي هغه ماتي چې دا شیز الته کې نه ملويږي نو ضرورت دا شیز نایاب دی الته کې ملويږي نه بالکل تا اډو سره پاکستان کې ملويږي نه کتاب دې دی تام کپڑے چولې ما به ډوګانو کې لیدلې ټول زما کپڑے ته چولې تر مو ملګری ته پوس کول چې دا کپڑے چرته تا مت مې سجن کړو نو دا کپڑا سره ټول پاکستان راوړم یو خو دې نه زکه درها وړم پاکستان تم پیدا ورکو الته مزدور ته پیدا رسیږي
بیا کارگو کې راوړم تام کولې خبره ده چې دومره خپل ملک سپورټ کوي چې هغه د خپل وطن کپړه راوړي خپل وطن هغه خود ټوله پیسې الته کې وړي کنه دا غټه خبره ده دوی له بده د خپل د دوی له بس ټیپ ورکه زمنګ چې سمره وی ور دي الله دویم کامیاب کی داسې بوله سم زه دا غو مشوره دا ور کوم زما سره اپشن بدري او ما ټلم کوله ولا شي بل شي مون کوله شي خو ما دا شي کوله کو زدا د مو کلچر لک ټچ شي زمو کلچر لک پر موټ شي پښوري چې پلن دري سره په کول دري سره او الحمدلله مو ټول کلچر ټچ کوم خپل پښتون د مو کلچر دي سامون ایر نشي لاړ نشي رنه او میسج دا ور کوم زه را کوشش دا وکړو چې کتا سو چیرې خپل بزنس نشو کولای بیا چا سره پرنشیب باندې کولاو کو چې لګي ځکه پیسې وي در سره بیا دا کوشش وکړو چې بچا ورور بزنس کولاو کړي د سپورټ وکړو یا ما کولاو کړي زما سپورټ وکړو د یو بل پښتون سپورټ وکړو نو الله تعالی به تاسو کمه به ما اکثر دا کوشش کړي د سوشل میډیا باندې ما کار کړي زه هر کور هر دکان تلا نه دلته کې چا دکان اوپننګ کړي یا چا هوټل اوپننګ کړي تا ویډیوګان لیدلې فری اف کوست یو ار پېمو ولا لري خستي او ویډیو مو ته ایډیټ کړي جوړه من کړي خواغه سپورټ مګر لري دل الحمدلله تعالی په خپل برند کې کېنولای یعنی دې خبرې مقصد دا دی چې کله هم د چا خپې مو بشک کله چې څوک ته وویني چې دای په کامیابی په لیول باندې نو کوشش وکړي چې هغه سپورټ کا که سپورټ کولای شي که سپورټ کولای نه شي نو بیا هغه بدنامولو کوشش مکوا دا هغه د راغورځولو کوشش مکوا چې کله هم ته وغواړي چې زه دا سپورټ کوم نو الله رب العزت د سزاد ته چې هغه به تا سپورټ کوي او هغه به تا کامیابی نو کوشش وکړي چې تاسو د چا سره کار کوي یا مطلب تاسو چې په ذهن کې څه ایډیا وي څه مطلب سوچم وي نو هغه لپاره پازیټیو او ښه سوچ وکړئ ان شاء الله الله به کامیاب وي بشک او تاسو ته پته لري ما زه تاسو سره 7 سال نه ما دوستاناري زه به دا ویم چې هر فیلډ باندې تاسو ما سپورټ کړی تاسو سپورټ ما کړی تاسو ما ولا کړی دا چې په کار دي مو مخه سپورټ وکوندي و بل ولا بس کوشش کوي موږ ډیر پښتانه وینو چې اغا جلسکیږي او د جلسکیدو په وجه باندې د اغا د بدنامۍ په سوشل میډیا باندې کوشش کوي داسې ویډیوز دغه خلاف جوړي دغه زیات زی دغه په ځای کې ویډیو ریکارډ کی به په وایرل کی د دوو لایک د پاره یا دغه د بدنامۍ د پاره نو کله هم دا سوچ مکوي کله دا سوچ وکي چې آیا د سړي څومره انویسټمنت کړی دلته د څومره کوشش کړي څومره مهنت کړي څومره ټایم دې دل ور کړي او څومره خلکو رزق د دې شي روان دي یعنی اساق وای وای چې ما سره 17 کسان کار کوي د 18 کسان د یو یو کس ته غوري لس دولس او 15 فیملی کم چې کور کوي هغه الله پاک رزق د دې زینه هغه شروع کړي د سلسله د روانه در شالو ده یعنی 60-70 کسان هغه رزق د دې زینه الله پاک هغه شروع کړي دغه شان د هر کمپنی د هر ادارې د هر ځای دغه شانتي کې رواج دي دغه شانتي کې چل نو زه کوشش وکي یو بل سپورټ کوي یو بل خپې موخه کله هم د چا بزنس م بدنامه وي کله چې یو شی زم یوز کړی نه استعمال کړی نه نو کوشش دا وکي دغه خلاف ویډیوز دغه خلاف چې پروپاګاندي م چلوي نو اساق وای تاسو د ټایم را کولم ډیر مننه ډیر زیاته مننه تاسو ډیر مننه دومره په درنه سټه دومره په غټه سټه مو ته تاسو ټیم راکو مونږ مې انټرویو وخستو د دنیا کې پښتون سره مو تعریف کو دا به ان شاء الله مو در ونج ژوند په لور سره ژوند دوم مو بیا څه کوشش مې داو چې پښتون د بزنس نه خبر شي که تاسو هر څومره لو لیول خلک کې مطلب تاسو هر څومره غرزیدلې یا څومره سخت د باندې تیر شوی هر څومره مطلب تاسو کار مې وي کوشش وکي کوشش بند چي دي همت پنه همت بنه ویلې او کوشش سره چي دي تاسو لب الله هر څه درکې ډیر مننه تاسو ډیر زیات مننه د دومره ټایم را کول او زمونږ د کیمرا مین ډیر مننه چې هغه دومره زمونږ هغه تکلیف برداشت کو کیمرا چي د نیولې ده او د ویډیو باندې پاسه د مولا موبایل نمبر به چلی ها دا دې چې کوم نمبر دې کپ یو ای کی مطلب امارات کې چاته هر کس چرته وي په هر ځای کې چې چاته سوټ وکار وي یا واسکټ وکار وي نو یا ورته په کول وکار وي نو دا هر څه دلته ملاويږي په دغه باندې انلاین آرډر کولای شي د ټایم را کول ډیر مننه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته